بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم زم تاسو رور تاسو هو تاسو ملګری نور البشر او زموږ د پروګرام نوم دی د مسافر رو خوها، یعنی تاسو خوها. که درمن دغه تونکو امید لرم تم لرم چې تیر شوې هفته هم ډېره زیاته خطیره شي او د هغې نه مخکې هم خطیره شوې، ځکه زما دا ملګری ما ته ګوري او زه یم چې د دې خبرو نه مخکې دلته ورشه ما سره موجود دی مسعود خان. هرکلی ته خپل پروګرام کې مسعود خان. ډېره ډېره مننه نور البشر. نور خبرې ته وکتل ما یاره، بس پرېږده نورې خبرې مخکې نه کوم، ځکه چې اول تا درشم اوس ګیلې مانی چې راته وکړې. اوس به سټارټ ګیلې به درنه وکړم چې یاره ګوره تېر پروګرام کې بیا غیر حاضر وم. زه یم چې یاره مینهوالو دته به جرمانه وکړو خم مزار نن او جرمانه و داو ینن نو سٹاپ دا بو خبر کی مسعود بو غلا ویلاړ بس ٹھیک تو بس زو خبر کو کوم زو مینوال زو سونو خبر کوم دونو زیمه جی مینوال ٹیلیفون منی پپ پختنا کولا چې تا نور البشار بل پټنر دے چرته دے دا سارے او کنا دا مینا مینا ټول مینا کای خیبر سره خیبر می ڈلی سره به خوا دا کوم مسافر او خو پروگرام دے سره ډیر مینا کای لکه زمون پروگرام سره ډیر زیاده مینا کای یار الحمدللہ مس کی لکه رانه شو ډیر مس کای اور خاص کر تھینک ویری مچ ٹو ال اف یو اسپیشلی کوم چې زمون پروگرام ګوري تم را مینا کای او تاسو خاص فیڈ بیک را غلط تھینک ویری مچ. ان شاء الله زمون نور البشر هم دا کوشش وی خستا پروگرامونه هم تاسو ته وړاندې کوو ان شاء الله. بس مسعود خان پروگرام چې کوم نه شروع تو شو اور څنګه تا پتہ زمون پروگرام چې کوم نه اولډ از ګولډ یو خوشانت چې کوم نه خوله خوله سونګ وی بګی اور هغه سره سره جگم دے زمون جگم کالرز وی لایو کال وی سر گپ شپ وی اور اگے سره سره جگم دے زمونگا یو یونیک ونتے کے ٹاپک وی نو زما ٹاپک بارے کے زمون ویورز تو چن کم ٹاپک درا وڑے بالکل تے پروگرام کے زمون ماشاءاللہ ڈیر خا ٹاپک اور ڈیر خا خلق اور ریسپانس ہم کڑے مطلب جنگلات اور بوٹو بارے کی خبر کڑی وا اور نہ انشاءاللہ دے پروگرام کم ٹاپک دے اخلاق، مطلب دا اخلاق سمرا امپورٹنٹ ہے زمون جوان کے اور دے تصب مو تا کال کوئی سر رائے تصب سر وی انشاءاللہ مو سر بو شیئر کوئی اخلاق مطلب لگا غضب تو ہے چ پوزیٹو پوزیٹو دے ملش گئے اخلاق ز درتے ہیں کنا اخلاق خواگا خواگا مطلب خواگا باقی خبر ہے باقی خبر ہے ہاں تو دے تے ہیں کہ اخلاق چھ دے اخلاق مطلب خلق جمع دے مطلب مطلب دو ٹائپ اف مطلب اخلاق دے کنا یو خ اخلاق اور یو بد اخلاق نویم جے دی بری کے بران انشاءاللہ خبر بد اخلاق کے خ اخلاق نہ زو خوش اخلاق ہم کو خلق دا پتہ دے بد اخلاق چتا نہ لگا کو مینگل نہ مسعود بد اخلاق لگا شکل نہ خدا رے فیس نہ لگی جے لگا مطلب خوش اخلاق نہ کہ ہاں ارے ما ما تو لے جے تا فیس نہ ڈیر مطلب فوٹو جینک لگی مطلب یار ملی فنی فنی یعنی تا تو اللہ شکر خلق اسوی ری گلو من خبر سر نہیں کڑا بجے دون سیریس تے دا او جدن نہ گرو اخری شاہ در زیات چھ گمے خوگ انسان دی سو جدا نہ دا وجہ خدا دے کنا زما ہمیشہ جوند کی دایو مطلب ایم دے مقصد پرپز دے کلا زو چاسرا گورا خبر ہی کم یا مطلب کا چاسرا زو گیدرنگ ہمیشہ زو بالکل نرم اور دھیمی لہجے کی خبر ہی کم جی بلم پوشی اور بل خبر زو پوشم اور ویلے امدا یہ فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن اور دا گورا ہمیشہ جوان کے زمون دے پر ڈیر ضروری دے خاص کر خپل تا پریکٹیکل لائف کے اخلاق ڈیر ضروری دے نہ اخلاق ضروری دا دے زگے چے زیم اخلاق بہ یودا سی انسان یو پرسنلٹی سردا سی یودا گدی کنے چھا کلا خبر ہو کی درسلور خبر ہو کی انسان دا پتہ لگے جے بھائی سنگا کہ جمع مڈر کسان گدی وی لگے پلم داسې خو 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 زبتا مې بده مې مګب شپې کوم سره کالر دې کالر راو شو. هاي السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه چل ده؟ خیر دې؟ خیر دې جی. خپل خپل نوم دې هيا کم زنه کال کړې جی. زما نوم محمد جلیل اور اگزی صاحب دے او ز د دبي نه د تلیفون مکړه وي. دبي نه محمد اور اگزی صاحب. محمد جلیل اور اگزی خاجی اور اگزی سره تعلق دې جی. څنګه تاسو خو؟ الحمد لله الحمد لله. ما كان تاسو نن در بهترین ټاپک چوز کړی دی. جی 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 ضرور. او یقینا دا خو د مسلمان یو فریضه ده چې خو شکلا کوي خو سمند وي او الحمد لله. او یقینا مو د خبر ټي وي سره ډیره مینه لرو بیا په کوم سره د اخلاق سره ډیره مینه لري. بالکل بالکل. نو دار تو ارزی بھائی تاسو چې کوم نه اخلاق ما اخلاق زمون نه ټاپک هم نه کدا سی په جون کې سر څه کیسه شوی وي دا سی مطلب حادثه شوی وي تاسو هغه نوٹ کړی په ذهن کې جر کاش دا کس خوي کاش یا دا کس بد وي یا ما دا سی کړی وي نو کدا سی وینم سر شیر کولې شه تاسو. والله یقینا دا څه واقعیا په نور ته خوي خو انسان د جون کې په پیښینګ دا څه واقعي او جی او چې مونږه د روزګار خلک یو او زه تکل دا کو تر غلي بدې او یقینا تاسو ټاپ مې ته ډېر بهترین دی او موږ تاسو برپور سپورت کوي د دې خبرې اصل کې اکثر مونږ تاسو خیال کړی وي کنه مونږ زمونږ نه په لار کې یا په آفیس ورک کې یا مطلب د ملګرتیا کې زمونږ داسې یو خبرو شي پای مونږ باید کې خپایو کته سوچ کړی وي کنه نو مونږ وایي کاش دا غټین کې مې دا خبر نه وکړی مې کړی و داسې لکه مطلب اخلاق سره ریلیټډ دا خبر راځي کنه. بالکل بشک بشک نه دا خو د انسان د ژوند یو حصہ ده کنه وروره. بالکل. دا راته خیره سره دوبه کې سمره ټایم شروع راته سو
آلموست 45 سال مو مشغولو بچپن کې راغلم د چیزو کالو او اوس 45 سال یم او 45 سال مو مشغولو ماشاءالله پورا ژوند خیر افرا دبي کې سپند شو تاسو یار یقینا یقینا خو خبر دا خبر تی وی سره میرا مینا نرو بیا پښتنو سره ډېر مینا نرو او ډېر یقینا ملګری یاران دوستان سره شته لا یو څه خو اوس ډېر خلک له کایوازي نه اوسېږي نو یو خوره دې محمد صدیق اورې چې په برګري نور دي خو هغه ټوکل نو ځینو ته تللی دي اوس څه چې نو ډېر خلک یو اوسېږي خالي ټولو ته سلامونه کوه سپیشل زمو طرف نو خیبر منیجمنت طرف نو سلامونه ډېر مننه ډېر عزت منو ته ډېر مننه ډېر ډېر مننه وروره ډېر ډېر مننه جی جی ماشاءالله ډیر خسته کړه خسته انسان او ډیر خوږی خوږی خبرې مسعود خان کولی خبرې نه پته ولګی دا خوش اخلاق مطلب شروعات زمون کوم کولر او خوش اخلاق پته ولګی دا ډیر خوش اخلاقی سره خسته هغه لومبي کول کو دا خبره او ټاپک باندې چې کوم دې خبرې مو کړې زدا وې مګ نه چیرې اخلاق یو داسې شی دی کنه مسعود خان جی که تخ پر عزت خوږ انسان کنه جی ثانک یو او تاسو تقریبا چې نه پیژن نشپو کول نه پیژن مله کې مارات لومبي بلکې لومبي ته وکاله زبدا وې مزه صحیح کرکټ کې یو زیشي جی او یو ټیم کې وته وکاله دغه خبره تعلق دی نو الحمدلله د اوسه پورې داسې اوپر نیچ نه راغلی نه داسې زه پکې یو بله خبره هم دیږم مسعود خان کوم جی جی ضرور چې زمون خلک چې کله تعلق ساتي یا مثال کې چا سره رشته ساتي نو پاره کې زه مچ دا مطلب خبره چې بکم راځي کنه مغه ته وباسل پکار وي بالکل دا کوم چې مین پوینټ راشي کنه چې یاره دینه ما سم مطلب لکه مطلب زما دا دی کنه لکه مطلب خبره زما دا لکه زه ما زه به مجر مسعود خان دی او دی په یو پوسټ باندې مثال کې ته چې کوم دی ډیر ښه انسان دی یار د بدر خاق لګي دی چې ما انوایټ کی یا چې ما سره وګرځي یا ورته چکر راګي یو خبره ده کنه بالکل معمولی خبره زه خپښم جو هو ته مل ډر لفټ نه نه بالکل کوشش کوي کنه ګور یو مین پوینټ تا ژوند کې چې ته صرف درگذر کوي یو بل درگذر چې معاف کرنا کسی کو یو بل مطلب مفی یو بل مطلب مین پوائنٹ تا ژوند کې دا چی شته مطلب یو کس تا تا تیز خبره وکي تا ریما شو دا ریلیکس شو ورتا او ریپلی ورتا ډیر خوګه مطلب خوګي خبره ورتا کې دې شي اتا بل خبر نور مخ خبر ته وکي بالکل نه او بل زمو ملګرتیا کې یا زمو رولې کې یا فیم لګي زدا مې چې خلاصې دن خو چم نه کیږي نه نه بالکل خو لکه انسان لکه ځان نه یو بیماری چې کوم دې زو ګور زم چې کالر دې مسلجي السلام علیکم السلام علیکم جی خیر علی دای جی وعلیکم السلام رحمت الله طبیعتونه خیرین بخیر بخیر علم جیر بھائی بخیرونه الله اکبر الله دې خوشاله کوي غټي وی د ګل او وغړې دې او په چینل کې چې ما هم ولې دې آی های ډیر غالم جیر بھائی ماشاءالله خیر افره دې انټروډکشن دې وګړو کنه اوس خیر افره پروگرام نورم مطلب سی ورته پښتو خوښ شو او نورم پروگرام خوښ شو یرا دا تاسو نظر کښښ نه دی علم شیر بھائی دا فار چې یو انسان خن نظر او خ سوچ او خ فکر لري کنه نو نور خلک وته خو دې ښاری په خپل خو دې الله خوشاله کا ثانک یو ری بھائی علم شیر بھائی نن زموږ پروگرام خو شروعات کې تا مطلب قتل وی چې زموږ کوم نن ټاپک دی نور البشر مطلب یی چیرې خوش اخلاقی دا سمره ضرورت دی ورګې زخستی خبره وکا چې پورا مطلب پورا ویورز چې کوم ګوریا ووري تا خبره نو خو به تعلیم او بیا دغه د بلاول سره مو مال به سره از خوشتاسو ډیره مننه جی او ډیره شکریا تاسو یو حق ادا کوي په هر سطح باندې د پښتنو د اسلام باره کې په سیاسي لیول باندې په اخلاقي لیول باندې په علمي لیول باندې کنه جی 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 نو تاسو د ټول ټیم ډیره مننه ډیره شکریا جی جی او د انسان د لپاره اهم شی چې کوم دی نو خوش اخلاقی ده بالکل لکه بالکل او دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو پیر صحابه او طویل ویل هغه کم ماده په انسان کې چاوی نه دا انسان په دنیا کې کامیابی حاصله ولې شي او د آخرت هم حاصله ولې شي ګانه بالکل جی نو چا به ته علم یاد کو چا به ته دولت یاد کو چا به ته صحت کې چا به ته صحت کې نو هغه وته ویل چې په آخرت کې یو کس را پاتې چې هغه وچ بهترین اخلاق بهترین اخلاق بالکل جی دا د معاشري زمونږ یو اهم ایستد او په اخلاق باندې خلک د دنیا او آخرت کامیابیان حاصله ولې چې الله دې زمونږ ټول مسلمانانو نصیب کړي موږ کامیاب ډیر دي امين بالکل امين امين خو چې کله یو انسان کې خوش اخلاقی او په هغه کې اخلاق نو داغه به هر یو اعمال ډیر وزنداني وزنداري بالکل جی بالکل داغه به مونږ او داسه وزنداري داغه به زکات خیرات وزنداري داغه به اعمال وزنداري زکه چې خوش اخلاقی دا خبره چې لدن انسان نشي خپه کېده صحیح بالکل
او په محله کې شي یا په کلی کې شي یا په کور کې شي یا په خاندان کې شي، نو دا اخلاقي انسان د ټول خلک خوشاله دي ته یو دعاګانې خلک ډېر کوي. بالکل بالکل، بل دا الله ته ډېر محبوب انسان دی. بشک الله رب العالمین چې کوم نبی صلی الله علیه وسلم ته په دای کې راکړل چې دا ټول انبیاء او سردار دا غاخ دا خو تاسو وګورئ کنه جی. بالکل جی، غیر مزدب سره د هغې کومه رویه وه، د زنانو سره د هغې کومه رویه وه، د ماشومانو سره د هغې کومه رویه وه، په کور کې د هغه کومه رویه وه، د هغه د اخلاقو زمونږ دپاره یو نمونه وه کنه جی. بالکل بالکل، نو هر یو انسان له پکار دی چې په دې دنیا کې هغې وخت تېروي او کامیابي غواړي، نو اخلاق دې استعمالوي. څه ته وایي؟ بالکل جی، هر چا سره چې کوم حدود دي د انسان چې هغې حق ښودلی دی، هغه حدودو کې ته د خپلو مشرانو سره میلاوېږه اخلاقي طور، د خپلو بچو سره خبره کوه اخلاقي طور، دوکاندار سره کښېنه اخلاقي طور. خو زمونږ بدقسمتي داده، زه یو ځای کې ولاړم د مردان کې یو ګاړۍ کې، ګاړۍ والا خوا ته کنه جی، نو هغه دې شی وکړه چې والک والا راغی، هغه ورته وویل د سیوان نه یو کیلو راکړه، نو چې هغه ورته وویل چې صحیح ده چې په څو کیلو ده، نو په هغه وخت کې ورته پچاس روپۍ ویل، وختینۍ خبره ده کنه. نو هغه هلک ورته وویل چېره دا خو ډېر ګران نه دي، نو هغه ګاړۍ واده ورته وویل ځه ځه مړه وایي ستا دا خو ډېر د خوراک نه ده. ګوره ګوره سره بد اخلاقي کې خبره راغله کنه، بد اخلاقي. نو هغه ته بیا ما وویل ما دې شی وکړه چې ګوره دا ته کاروبار کې ته روزګار کې کنه، ما ویل ته دا بد اخلاقي مه کوه، دا خو تا له به یو کس راځي د هغه به پنځه روپۍ وس کېږي، نو چې د پنځه روپۍ وس یې کېږي او د هغه پنځوس نه وي، نو ته به ته دا خبره کې. بالکل ښه خبره دې وکړه، ما داسې نه یې پکار. زه بله ورځ دې په جیره کې یو چمیار بهی له ورغلم، ما ته یې د کلي نه بوټان را لېږلي وو، نو په هغې کښې لږ داسې کولا غونده کښې وه، مختلف پکښې اچولي وو کنه. نو هغه ما هغې ته ویل ما بهی دا لږ سم کړه، ما په خپله په کور کښې کټ کړي خو صحیح نه دی، چې ما ته چې نه پوهېدې نو ولې په دې کټ کول، مطلب خبرې طریقه بدله ده. داسې شعر چې ما ویل نه پوهېدم، خو اوس تا خو پوهېږې ته یې کټ کړه، نو وایي چې تا نه پوهېدې نو بیا دې سره خرابول، بیا مې ورته وروسته ویل ما ګوره دې شی وکړه څه کاریګر یې دلته، تا له به خلک خراب شی راوړي ته بیا ټیکې، دا ستا کار دی، مال به د اخلاقي مه کوه. نو مسله داسې ده سر علمشیر بھائی، دا راته دا دا اوس کوم خلک زمون پروگرام ګوري ویور ګوري کنه، داسې میسج ورکا دا نوی ضلع ته میسج ورکا زیاده نوی ضلع ډیر مطلب اکدم بد اخلاقی وکی، نو دې بره کې سب خبره کو ویل زیاده دا مور پلار سره وشي، مطلب فیملی ممبرز کې داسې وشي، یارانو دوستانو سره دې بره کې سب یو مختصر ونی میسج ورکا. نو مزه خو زما دا دا ګوره چې کوم ځای کې یو انسان بد اخلاقی وکی کنه جی، دا هغې سره د انسان زړه ازاریږي. بالکل، او چې زړه ازار شي نو هغه عرش هم خوځوي کنه. او بعضې مفسرین لیکي چې کوم خلک د یو انسان سره بد اخلاقي وکړي او دا انسان غیر مسلم هم وي، نو په دې دنیا کښې الله د هغه دعا قبله. یو ډېر واردات ما داسې لیدلی هم دي، تاسو تاریخ کې ازادي وګورئ، په دې کښې ډېر غیر مذهبه کسانو د خپل والدینو سره زیاتی او ظلم کړی دی، او الله په دې دنیا کښې هغه بې عزته کړی. تاسو هغه کتاب کتلی شئ، بالکل. نو زه دې ټولو تاسو دې کتونکو ته اورېدونکو ته چې دا کوم خلک دا دغه ګوري چې تاسو مهرباني وکړئ، د خولې زخم چرته د انسان نه جوړېږي. بېشکه، نو تاسو زبان داسې استعمالوئ چې څنګه الله رب العالمین مونږ ته حکم کړی، نبی علیه الصلات وسلام مونږ ته طریقه ښودلې ده کنه. نو تاسو داسې کوئ چې دا ښه اخلاق د انسان د معاشرې د کامیابۍ، د خاندان د کامیابۍ، د اخرت د کامیابۍ، او ټولو ملګرو ته وایم چې دا به په څه باندې را ځي، چې دا به د دین په تابعدارۍ باندې را ځي. نن سبا داسې دور دی چې مونږ موبایل ته ډېر ټایم ورکړی دی، دې ټولو ملګرو ته وایم چې تاسو پنځه له شل منټه دیني کتابونو ته ورکوئ، پنځه له شل منټه یو دیني کتاب ګورئ، تاسو د ژوند په خوند پوه شئ، تاسو د خپل ژوند په خوند پوه شئ، تاسو د زندګۍ په خوند پوه شئ، تاسو د خوراک څښاک په خوند پوه شئ، تاسو د رحم حسین په خوږ باندې پوه شئ، او د والدینو غټ احترام کوئ، د مانځه پابندي کوئ. ډېره ډېره مننه علمشیر بھائی، ډېرې ښایستې خبرې تاسو وکړې دي. ډېره مننه جی علمشیر بھائی، تاسو کال کولو تھینک یو ویری مچ. یو جهان ورنه علمشیر بھائی زمون سره کولر فجرین کال کړي او ډېر خسته خبرې وکړي. علمشیر بھائی چې ماشاءالله لګیا شي ډېر خوږې خوږې خبرې کی. بالکل، بس مونږ دواړه تم سوچ کتلو خبرې ډېرې ښې دي، او زمونږ ټاپک چې کوم دی هغې به بره باندې بوتو، زمونږ چې څونه ویورس کتونکي ګوري امید دی چې هغې به ډېر زده کړه کړي. بالکل، او ماشاءالله زو یو جهان ورنه کوم د کوم چې زمونږ ویور دي، څنګه زمونږ پروګرام سٹارټ شو، مطلب بگیننګ کې مطلب ایک دو منټ چلی دو وچلی دو لیک ایکدم ټولو ایکدم خبره کیش کړه چې نن زمونږ کوم ټاپک دی په خوش اخلاقی دی. نو انشاءالله زه پورا پروګرام انشاءالله په منه وی گپ شپ ہوئی، انشاءاللہ دوستو لائیو کال بھی ہوئی، اور انشاءاللہ ما اور نور بشر لوگوں گیلی بھی ہوئی آپ انشاءاللہ پمیاس کے بگی خون تے سونگ ہوں گے. ہاں سونگ، ہاں سونگ، بالکل تکور بم مرگو، بالکل اولڈ از گولڈ. نو بالکل تسو
ځان رډي گئی اولډ از ګولډ مطلب ان دا مطلب پروګرس کې دی ان شاء الله نو دې ورا ځان رډي گئی مسلمان اخلا خبرې کې خدا دې مګن شو کولر دې مسلمان کولر دې جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بخیر علی دوی جی امیر سید بھائی څنګه چلے تبه بخیر خان خی خیرت جی تاسو خی امیر بھائی نور البشر اللہ مطلب غیر حاضر ہوئی امیر بھائی ہر پروگرام کے کال گئی ماشاء اللہ خوش اخلاقی منے مطلب موضوع دے نو سیل غوڑے دے بارے کے بالکل خدا اس ماورے دے عالم شیر بھائی بالکل اگڑے دے خستہ خبر کلا اگڑے مسے دار اندازے سر کیا اگڑے سر نہ ہوندا کہ خیر منو شو بولے جی تو بار خر خوش اخلاقی کی کم ادارہ تھا ہر زے کی ہر وطن کی پخپل کو نونی سے سرار زے کی کرتا بکار رہی بالکل ہاں جی بالکل اور انسان ہر ادم کی خوش اخلاقی اگر زے کی خپل دبل انسان یا عزت پہ اور احترام کی شاید نہ مشرک ہو تشری یہ بد اخلاقی ددن نہ ہونی بالکل جی نو کامیابی ہوں پتہ کہ نا خوش اخلاقی کی بالکل او دلته کې زدا کوم امیر بھائی تاسو خبره بدا کوم لکه دلته کې زبا اخلاق په دوه مجلس لګلته کې په روم کې مکسر زموږ ملګری وی ایران دوستان وی کنه نو له کومه کې معمولی کومه ګیله راشي پای باندې یو بل نه خپه شي غندې والی شي په کار کې نو په میاشت کې قرار اور نه کیږي کنه بیا اوډه غټه ته ورسه کنه غټه بس غټه دغه ته ورسه ها او جی ما هم معمولی کومه خبره وی لګه باندې په کار مونږ ډېر گزاره کو دلته او ته به سي انډیوالا نن کتري وی تاسو تاسو خپل ډېر غټه ټیم کړل لیٹ بند گئی نو بجے لیٹ بند گئی دا کسی دی کنا دبئی گئے خبر موبائل کم اسلامی کتاب دین کتاب پکا بالکل جی بالکل کم از کم یو کڑی نہیں چھو 15-20 منٹ ہم ورکو بے شک کدی امیر بھائی نو خپل ٹائم خبر کو کنا لگا زمو کلا مخبل دور کے لگا سکول کالج یونیورسٹی پر لاڑو نے ٹائم کتابو نو ٹائم موبائلو نو دورم نو لگا کت کت نو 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 نا نو کر بالکل مو پورا سٹڈی ہمدا کتابو نو سر بدلا ہر ٹائم ما مطلب لگا مدا خبر کو چ الحمدللہ زمو کو مشرا دی مور پلا دی ماشاءاللہ دورا سٹ خط ٹریننگ رتا کرو ہر ٹائم لاس کی بو کتابو جی جی بالکل ریویژن ہم ڈیر خکی تو موبائل کے ہوتا اسکرول کا نا تا تو پتہ نہیں لگی تھا سگور متبا تھا دماغ تھا نہ کی نہیں تھا خبر ہے موبائل کی مدد اس طرح سے مونگ موبائل کی کینو نو ٹھیک ٹھاک تھے دماغ سوشل میڈیا لگا میں ساتھ کا یوٹیوب تا لاڑے تا ہے جرا زو کرکٹ گورم بے لوگ نے مخ کے سے بے سوچ کے جرا نہ زو ملک سیر کم ور کے نو تا پھر تا یو زن دا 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 فلم دا ڈرامہ دا دا ہزاری ڈرامی دا فرانکے ڈرامی نو تے کہ نو دی بیس تر وتے نشی بس زیبو پتی او کبا دی پے مثال کے طور پہ کتا مثال کے طور پہ کدی پے ہاں ہاں جی جی نو مضمون پکاری دی بالکل دے اسلام او دے دین کتابوں نے پڑھا کو سٹڈی کو مونږ دا مو دا صحابانو دے پیغمبرانو متاثر شوی دو اسلام تروڑی دی جاگا خلق بالکل
نو موږ له پکارې چې یو بل کافی عزت کو کا غیر مسلمانو دی جی ډېر ډېر بالکل ډېر ډېر منا امیر بھائی بیل نه سي او یاران دوستان د سرناستي دی منا خو نه سي ځکه سرناستي بالکل بس ټول دا سلامونه ورکاو تا یو جهان مننه دومره خسته خبره کوي مو پروګرام کې کول کوي یو جهان مننه بس ټول مسافر ته سلامونه ورکاو مهرباني ډېر ډېر منا امیر بھائی جی ماشاء اللہ دا زم کولر ریگولر کولر امیر سعید صاحب ابودھابی نے کال کرو ڈیری خستے خبر ہے وکڑے اخلاق بارے کے انشاءاللہ پورا پروگرام وہ انشاءاللہ دا اخلاق بارے کی وہ خبر کو اخلاق بارے کے مسعود خان زمانہ حدیث رحمت شو جی پیغمبر علیہ السلام بدور کے وی اغاچ بگمزے کے بوسیدن تا پتہ زیادہ تر خلق با لگا دین طرف تر اوڑے لو ڈر جاتی ہو اخلاق خدا سیو کنے چ لگا او یا خلق بکن گزر نہ کولا چھتے مخ نہ راڑو کنا نہیں کہ بزرگ خزا وا وی اغا وی چیر تا کلی پر دم او زما کلا سیدان عقلی وی پر خود پاغه وخت کی زہ حدیث کی بلگو پر نیچ خلک ما ته مین چکم دغه د اخلاق پر غما ته یاد ده نو وی اغه وی چیر زما د عقلی پر دم زکه دلته کې چا د پوسو کو چولې کر پر دغه شنه یو انسان دی وی دلته کې چکم د دون خوګ د دون دغه چا خلک مسلمانن کی او هغه غیر مذهب و نه وی چیر زب مسلمانه کی دی نه کیګم هغه چکل بهر راو تر خپل سامان او مان راغس سامان چکم دی ډیر زیات وزنیو ما چې وزنیو نو پیغمبر اسلام په لار روانو مغه و دې چیر سامان سروال ملک مطلب اوتی جہاں را روان را سر سامان اس رغست تے اس را روان شوی دے چکر خپل غزی تے دا رسول دا پلا را اس رغب شب لگو چول یار تو ترور ولی غزی پر دی اس وجا او جدا شان انسان دا غرا غلی دے وقا چ گم نے خلق دخکی خپل دین طرف تراڑی او زو زو خپل دین سڈر زیادہ مینا کو مگے ودی او تی خبر سٹک تا ای بوتل وی اخر کو تا کل زرانے جے کر ڈراپ کو خپل سامان او تا والکو او دوی چے ازانہ او دوی چے یار بچی تو خبر دوی چې په دې کلی کې خدای غشن انسانان اوموسي چې هغه داسې دي خو ته ماته وایي ته پکې کم یو څوک یې چې دومره زه به لکه زما نه څوک تپوس کړي خپل لغه کې زه به دوی داسې یو ښه انسان پکې مو چې هغه ما سره داسې نه وایي چې زه هم هغه یم چې کوم د وجې ته راکلی پرې دی هغه چې ته هغه یې نو بس بیا داسې لکه چې بس ماته کلمه ووایه نو زه ته یم چې اخلاق یو داسې شی دی کنه چې دا انسان له مکمل ژوند بدلي مسعود خان بالکل او د کې یو یو لکه ایزي تا زه خایم چې خستاونه مو ته انسټرکشن او شو چې پروډوسر صاحب ته جو خستاونه سندره ته ډالي کنا بینه بس یو خولې شان سونګ بوره غنه بس راځو بیا جی قدر مند کو دونکو یو خولې شان سونګ دی راځو جی پروگرام جی مینا والا یو زل بیت صدا هر کلی وای او تاسو د خپل خوخه پروگرام د مسافر او خوخه یعنی تاسو خوخه ماشاءالله پروگرام تاسو ګورئ لایو نه خپنی غفرم دبي سنټر نه او نمبر په سکرین کده شي 00971428640666 باندې تاسو موږ کال کوئ لایو پرونه دی ان شاء الله تاسو قیمتي خبره او مصر کوم خبره او تاسو سره به شیر کوو ان شاء الله دا سر مسعود خان لازم ویلی چې ضروری خبره وي اور مینوالو سره شیر نه کی او به چې اوس را کومه خبره مو سره شیر نه کی دا خو به تا پروگرام د مسافر خو خو مطلب څه دی دا خبره وای سید مسعود خان ته ته موسم ډیر ګرم شوی نه یار یار موسم ډیر ګرم دی خیره سره مو ریدلی چې په پاکستان ملګر راغلی بیگا ها هغه مته چې په دبي کې موسم ډیر زیات خدای پاکستان کې ډیر زیات ګرمي ده الحمدلله دبي کې ریزن څه دی دا پښتنو کې ریزن څه دی دبي کې ریزن دا دی کنه چې ماشاءالله دبي کې پوم دا گرین پروجیکټ سٹارټ شوی او مطلب بوټي زه په زه بوټي کړلی دي نه نه ویری چې 2008 کې کله 2007 کې کله زرا غلې هم اټم یار ډیر سخته ګرمي وا 48-47 دا پورا ټیمپریچر بو پورا دبي کې لیکن الحمدلله اوس دبي ټیمپریچر ډیر ښه شوی دی مطلب ته آؤټینګ کوي شي مطلب ته من دوره خو لا مطلب ان کیږي بدن ډیر زیات او کنه موسم لکه مطلب هغه شان ګرمي نشته نه نه بالکل چې نن کم سلور بنځه کله پیدا بچي کوم ګرمي وا اوس بده وي مچ موږ سره کال جی کال اټم جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته اخره دی دوی خپل پروگرام کې خولي نوم کم ځنه کال کړي زما نوم چه دے مسعود خان دے ارے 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 زمون ډیر ګران او ریګولر کالر شاہب الدین شاہب صاحب پخیرونا خیر شاہب بھائی پخیر علی دا وای جی ډیر وخت پس اسی خو تاسو ته پوس نه کې خوشو کې جن په پروګرام کې مو یاد شو ما وې د دوا خپل ځوان او راړ دی ډیر ډیر باندې لیکن شاہب بھائی ډیر مس کوو دی ریلی وی وی لو وی مس یو ټو مچ نو بس وای چې تم نه دی आवाज لو مې اگې شکل ته کالو کوم غراش الفاظ انتظار ہمیشہ کال کو خوب بس دای چې تاسو سره سمون نه پړل نن ما وی سی را کالو کما ډیر ماشاءالله شاہ بھائی تاسو کال کول ډیر زیات خراب ته لګیدو او ډیر
اشعار بھائی زمون نن چکم پروگرام موضوع دے سبجیکٹ دے خوش اخلاقی مطلب دا سمرا امپورٹنٹ دے زمون جوان کے دے بارے کے تسو سہل غواڑی ویلے تسو ماشاءاللہ دے تفصیل سر خبر ہے کوئی زین جی بالکل یو شارٹ خبر ہو کہ جے ٹول ویور واوری اور تسو خبر مطلب اینا فائدہ ہو علی خوش اخلاقی چدا اغا دا غین ہوئیم چے انسانیت یا دا جوان بنیاد دے جی جی بالکل اور نبی علیہ السلام حدیث تے بعثتو لأتم مکارم الاخلاق جی زر علی گلے شویم دا اخلاق و دا اخلاقیاتو بلندترین زائت انسانیت رسول دا پارا جی بالکل جی نو خوش اخلاقی چے دا انسانیت بنیاد دے خوش اخلاقی چے دا خا اخلاق چے دی آغا دا دین بنیاد دے اور خوش اخلاقی چے دا اللہ پاک رسیدو تا طول و نغورا و طول و نخلار دا جی بالکل نو استاسو کلرانو تا استاسو ویورس تا استاسو زان طول تا بزد آوے ناو کم چے کم ویچ آغا یو انگلیش کی وی کنا چے when wealth is lost nothing is lost کر رہے ہیں بالکل when health is lost something is lost Yes. And when character is lost, everything is lost. پختو کے با پختو والا ترجمہ کو چکل صحت نہ دولت در نہ لاشی تائس نقصان نہ دے کڑے جی بالکل چکل دے صحت نقصان در شی وہ ایسا نقصان دے کو جی کو کا اخلاق تے لاڑل نو مطلب دا سے او گنا چستا جون تول تباش بالکل بالکل ڈیر خستی خبر ہے زبردست شاہ بھائی دا دینا او دا پیغمبر چکم حدیث ما درتا ہو چے نبی علیہ السلام ہو کہ زدی دنیا تھا را لے گلے شو ہم چہ دا اخلاقیات او معراج تے انسانیت او رسوما جی بالکل نو ما پر خیال دے دینا بتا ست دا اندازہ او شے خوش اخلاقی او خا اخلاق سمر پر دین کے او انسانیت کے اہم شے دے بے شک بالکل شاہ بھائی ہر سا خبر مانو لیکن تسو یو خیستہ ونے یو کا خیستہ ونے شیر تسو مودا ڈالے کو ٹول خلق واوری تسو خیستہ ونے شیر چہ ہر یو شین نہ چوری ور کے ہوئے ڈھونڈتا ہوں وہ فکر و نظر دوستو جی بن سکے جو میرا ہم سفر دوستو بس دا یو دا سے شیر دے جب دے سوچو گی نن سبا دور کے مونگ اغا خلق واڑو چہ دا انسانیت و دا دین و دا خوش اخلاقی اغا علم پلاس کے اونی سے نو ڈھونڈتا ہوں وہ فکر و نظر دوستو بن سکے جو میرا ہم سفر دوستو واہ زبردست ظلم و مانا دا دیر زور آگا دے زما غزل دے زبا بل در تاوے ما چھے سرمایہ حیات تیری فکر و نظر ہے جی دادا خوش اخلاقی سرمایہ حیات تیری فکر و نظر ہے کتنے ہیں صد افسوس جنہیں اس کی خبر ہے ارے واہ زبردست اور خوش اخلاقی باندے چھے اسلاف کا ایمان و خودی عزم و توکل اے دوز بتا آج تیرے پاس کدھر ہے واہ اور اس دیس کا دیکھو تو عجب حال ہوا ہے جی مانگے کوئی قوت کوئی پر دیوان ہے زر ہے واہ دنیا یا پا دولت پسے دا یا پا طاقت پسے دا جی زمون اساس چے دے آخا اخلاق تھی بے شک جی اخلاقی دا دیر امرنہ دیر امرنہ شاہب بھائی کسو قیمتی خبر او انشاءاللہ بیا وہ پروگرام کے گڑون کو دیر امرنہ شاہب بھائی دیر امرنہ وہ بھی انتظار کو انشاءاللہ بل پروگرام کے لازم دا کال کوئی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ دا زمون سرا کولر شہاب الدین شہاب صاحب ڈیر یو نامی گرامی ماشاء اللہ یو لوئے مطلب شاعر اور کوالیفائڈ انجینئر اور ماشاء اللہ یو ڈیر ایجوکیٹڈ پرسن زموں خیبر ٹیم حسام دے ماشاء اللہ اور ہر یو پروگرام یو نہ یو دے سر یو خاص سبجیکٹ یو ڈیر خستے خبریں کی بالکل بالکل اچھی کم الفاظ اگر پتہ لگے گئی وزن دے بالکل اور ڈر خوش ہو جنن زموں پروگرام کے جنن کھول لگن مونگ دم ڈر سس دکڑا مل خپل زائن ڈر زات کھول لگے خبر ہے یو کال بس یو سال انتظار مگڑا شاہ بھائی دے مطلب اتنے اچھے الفاظ کے لیے ہم نے ایک سال انتظار کیا شاہ بھائی کا دام گھٹا خبر ہے دے بالکل جہان مننا او نن اصل کے زمون ٹاپک کو اخلاق تے کہنا بالکل نو اخلاق مانے نو بس اخلاق سر ہو بیا اخلاقی خلق جی نے کرے یوزی کی اور ماشاءاللہ زمون سمرا ویورز دی اور خاص کر کولاران دی ڈیر مطلب کلٹ زمون تا کال کئی نو صحیح خبر در تو کم جی دس لگی فیل کی جی مخ مخ تو سمو سرا وی لاڑی مطلب دمرا خسی خبر ہے دمرا مینے نہ ڈک خبر ہے اور یو زال میں تو سٹول یو جان مننا کہ زمون ٹاپک اور ہمیشہ زمون پروگرام ڈیر شوق سرا تو گوری اور واوری بس زمون کوشش اصل کے مسعود خان زمون ٹیم کوشش دا وی گانا چ لگا رہا
داس سرولوج زمون ویورس چې موږ زده کړو کنه دا ائیډیا چا دا خوره توه کنه ائیډیا چا ائیډیا هو ائیډیا ماستر سو دا ویلا لکه پروگرام وی کوم نه کوم ائیډیا ردی دا پختنا نور بشر درته وی چې ته چا ائیډیا وی نو نا خو زه نه بچا ائیډیا وی زکه چې ته دا پته ده هو ټول د پټره زمون ټیم ورک ته او زه به دا ویم چې ستاده خوشاله سره پته ده یو غانه زم خو خدي وی بالکل دماغ دې لګره خو خې مطلب ټول غانه خو خې دی راته جی ګذر مند کتون کو یو خپل شان سونګ نه سونګ نه پسره دی پروگرام پروگرام کې کو د مسافر خوخه یعنی ستاسو خوخه خپل شان سونګ مور د اورډر زیات هغه موج مستی کې چې کوم نه مسعود خانم ډېر سور کې موږ سره لګه وګه موږ بالکل پوزیشن مور دا ختم دای خماریان خماریان مخ مخ خماریان نه ورته پوزیشن نه دا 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 کوم پوزیشن درو نه ویل جا سونګ خماریان خماریان یو مين خماریان دا غسی ولا مطلب دا دا کنه مطلب پوزیشن مور دا ختم غیا سب خماریان خماریان کا وکنه دا دې چې اخلاقی نن دی اخلاق نو شروعات کړه بالکل زه مجدره غصه مسمه کو نه نه خو کای کنه پروگرام کې لګ دې فنی بو کای کنه لوکه مثال کې تو به خوش اخلاقی ما خیال خبره خو ډیر وکړه زه چې کرکټ دې کړه کنه پرون هم پنځ چکی ویلی پته دې کنه بس مکه په پنځ چکی نه بس شي اش پیغام بار باندې بولم شو کنه چې بول شم به بلا تر سره کوم بد اخلاقی وکړه ما دا تا وخت خبره وکړه ابنور البشر ورته کې پنځه چکی خو نه دغه باوجود ما چې کنه پټر زت خوشاله خوشاله چې کله بولم ما ته یا مطلب بد اخلاقی وشم خیا تھینک یو ویری مچ ډیره مننه یار خیر دی به بات کې خفا او به راغلو مزه ته راته وګړو یار مسعود ته خبره کې زم چې موږ سره کول لیکو جی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی په خیر علی وایو د خپل پروگرام کې خپل نوم کم ځای نه کول کړي غیاس خبرې کوم غیاس د دوبۍ غیاس د دوبۍ نه څنګه جی خیر ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه غیاس په خیر علی خپل پروگرام کې خیر کلی وایو ډیر خیر دی ډیر خیر دی دا اواز لګ د ټي وي سلو کې اواز به لګون د کې ریلکس مون سره خبرو کنه خبرو ویزه ټیک ځه ټیک ځه ټیک ځه ټیک ځه ټی ټی روګي اواز روګي کوي صحیح ده صحیح ده صح غیاس وایو اوس راته اوس بالکل برابر شي پروگرام کې هر کلی وایو یو ځل به درتا ډیر خیر دی ډیر خیر دی اټا ټاکر مې واورې په ډیر مې د پات او ګور ټاکر جګا شان چې کم دنو ومنګه تا په کې بیا مې یو ځل راټی ټاکر ډیر خو موجود دی مسافر جی تقریبا شو یو شل کاله خو شو ماشاءالله ماشاءالله نسنګ یوازې خپل خپلوان سره بچی سره وریرونه کنه نور انډی والوں سره اوسه بس ټول ته دعا سلام ټول ته دعا سلام ډیر ډیر باندې جی ډیر مهرباني سره کول بس تا کار پکې کاله کاله مونږ ته او زمرو سه نمبر خو چې ته مونږ درا لګه کای دا ضرور ان شاء الله بس تین باندې نمبر کته شي تاسو دې باندې کانټاکټ کوي شي مو ته پدی باندې بالکل دا زمون کا نمبر دې سره زمون ټیم نن نه سه اوبو در سره کانټاکټ وکي ٹھیک ته جی ٹھیک ته جی ډیر ډیر مننه غیاث به تاسو کول دی پاره ایشو دا اور شاہ منصور مطلب یو علاقے ہی بس مو بو سیٹ دے شو کوہٹ والا بو سیٹ دے شو یار اور کہ او تا فت جان ولے کھولو جی زم ماتو کر ما دو کر زم ماتو یار زم مون تعریف کئی کنا کہ صرف نور البشر تعریف بابا کوہٹ والے جی کم نہیں ونن من مان تے لگی جی غیر پتہ نہیں لگی جی بجلی نہیں شتا کہ سوچ رہا کوہٹ کے بجلی دے رہے کم ہوئی 5 منٹ بعد سی 5 منٹ بعد رہی پورا پاکستان میں بناست دے کنا تو نہ بناست دے کنا ابو السلام علیکم ایک بار بات میرا پروگرام وقت نور البشر پانا جی بجلی ہے ہاں دا ہو تم خپل چینل دے کنا چینل ای تا واوډو کلا کلا لیکن دې ټایم زیاتر زما فیملی ممبرز یاران دوستان پروگرام ګوري یو جهان مننه او رول بشرم راغله تیر پروگرام کې تاسو ګیلا وکړه چې را نه کړو او نن رالو نن خما خما زار خبري شروع دي زور د پوزیشن ما خسته دی پوزیشن هسته نن ډیر زیات خوشاله هو جسره خوشاله هو جسره یار پرون پنځه شکی مو ویری دی اله دا ته مسل څنګه پنځه کو خبر ته کرکټ کې ما ډیر زیات نوٹ کړی دی کنه لکه وایډ بال سره اشاره کیږي ان پی سره اشاره کیږي اوټ سره اشاره کیږي زما مچ دې بارے کې تا ما درنه سو وختي سو خبره کوله چې زم درس سره شیر کیږي مطلب سي دي اشاره مطلب ما دا اوسه بار خپل اشاره مطلب نه مړه مو کرکټ کوم خدا نه پوي کوم اشاره سم مطلب دي اوس مثال کې ته دا اشاره وشي نو دې مطلب څه دي مړه نو بس بال بوم دې چې ته کی وی کنه وګوري کنه دا پاس ما سره ها پاس هم دې دا چکاش وکنه یار ها به نه باجی کله یې یار چوکا
نو زه هم چیرې دوی یې چیرې د بال هم دوی چې ګور هم لري کې په پروت وی کنه هم دوی وګورې کړه هم دا چوکاش وکړه اشاره مطلب دا کده لګا چوکاش وا او چې کلم مثال کې تر بخپې بال ولګي ال بي ډبلیو نو ورته دې مطلب دا چې مړ خپا خو دې صحیح دي خو خو نشوي کنه لکه مطلب ټیک هي بالکل ها ټیک دي او چې به کله امپایر وایټ ورکی مړه دا صدې مړه پرې دا مړ خپل کار کا وایټ بال کې دا څنګه بال کې تاسو خو نوي کنه یار دا وایټ بال دسی وای او چې کله اوټو کی اوټو کی سا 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 بس صحیح شو ما نمبر دې ما نمبر دې ها صحیح ما کار وشو بس صحیح شو نو دا اوس پرې مو دې منه پوي نشو یار نو دوه اصل کې دا ګوره مړه دا چې مې معنی وې لې دا ریشان دي ګوره نو رښتیا دي کنه ګوره پته لګي لکه بھائی زما نمبر دې ما نمبر دې بھائی ما نمبر وایټ دې بھائی سنگ بال کې دا څنګه بال کې ال پی شو ہم دا تا پتہ دے اوخ پی کی درد ہے سو جو خواہ دے ٹھیک شبا نا او جی مثال کے کا چکا شی چتا لا او بال یار ہم دتی کے بو ہم دتی رو چتا لاڑو کھتا پیندے چکی والی پر یار پانچ دا خما مطلب دبئی کے 16 15 سال کیریئر کے الحمدللہ ہر یو بال دا 4 5 5 چکی مویلی دی خیر ہاں بالکل نو بس دا وے مجھے خیر چکی بس چکی کو تو روزانہ ہو گئے بھڑکڑے میں دا خبر دے لیکن ملگی یار مطلب گیم سرا گورا زان و بس ایکسرسائز نہ مجھے لگتا بتا ہوئے گن ایکسرسائز خدے گیم نہ پر لگتا اگے تو فٹو میں کیسے کو مطلب اس ایج بس لوٹ شو تو خو راضی 25 لگو 25 ڈبل کر زے مجھے کے مطابق بالکل اور دے ٹائم زما مرگری دی ٹول چاس راز کرکٹ کم زمون کشمیر یونائیٹڈ ٹیم دے شمس دے ٹائم ما پروگرام گوری رمیز گوری زبیر گوری دا ٹول زما مرگری دی دے ٹائم پروگرام گوری خاص کر نور بشر تا تم سلامونا کئی اور یو جہان مننا انشاءاللہ زمون دا امدا ٹیم دے کشمیر یونائیٹڈ کنا اور زو خپل ایک کیپٹن ہم یم ماشاءاللہ صحیح نہ پورا دبئی کے زمون ٹورنامنٹ ہم اور الحمدللہ دا زمان کم چے پلیئراں دی امدا دے پروگرام نا گورئی اللہ نے بندے پروگرام میں کھا کرو نور البشر نی مزار گلا ہو پروگرام گوری خط لگا مطلب ٹیم چے کنے مضبوط ٹیم نے الحمدللہ دا ہو تو دا ودا دے کنا مطلب بہت مطلب کلا کلا زڑمو کی جی یار بیٹ بال مطلب بولنگ بولنگ پوزیشن مور تک سی کلا کلا ہاں درا دا وے مسعود خان تے خبر ایم دے زیادہ کے تو پتہ رہ جے کہ میں زمون پروگرام بیا ٹائم دسی کہ بے زمان دیکھو دا تے بھی خیال چھ نا یار ویلے تو شو یار انسٹرکشن دار او یار پروڈیوسر صاحب ریکویسٹ کو جی پروگرام لوگوں نے ایکسٹرا ایکسٹینڈ کر جی نورم گپ شپ ورکے والی خبر ہی خبر ہے ڈیر دی لیکن خبر ہے جی وقت وقت محدود دے گا نا نو دین آباد آسادہ گلم راغلے دے پروگرام بووی نو بس بتاؤ گے مسعود خان چھ ڈیرا ڈیرا مننا استام زمو چھ سونہ کتن کی داغم ڈیرا ڈیرا مننا امید لرم چھ نی پروگرام بڈر زت خون در گڑی مول لے اللہ خپل زینڈر زت خون نہ کہ چھ ٹاپک ڈیر کھٹو بے کو بل کالرن چھ گندی کال کو اگی سڑ زت گپ شپ لگے دو نو ہم دغه شان پد اخر کہ بس دا من چھ اخلاق ڈیر زت خدے جون کے جون یو اس جوڑا کے زگا چھ ساسو یو خبر دے انسان جون بدلو لشی د خپل زینڈر خیال ساتے اور اخر کہ مسعود خان یو زال بے تھینک یو ویری مچ ٹو ال اف یو ہو از واچنگ اور پروگرام اسپیشلی مو ویورز کوم چھ زم مینوال دی خیبر سره مینا کوي خیبر میډل ایسټ پروگرام ګوري یو جهان مننه ان شاء الله زما او نور البشر همداسي بو خیسا خیسا پروگرامونه تاسو وړاندې کوو خپل قربا مسعود خان نور البشر وذ ما پورا ټیکنیکل سټاف سره ماته اجازه درا کوي خپل ځان ډیر خیال ساتي ټیک کیر الله حافظ ما سلام الله نگهبان د لوی الله پامان